السلام علیکم. نن چې کوم دی زموږ سره د ګرامر دویم نمبر لیکچر دی او زموږ سره چې کوم نن ټاپک دی د هغې نوم زموږ سره دی سبجیکټ اینڈ پریډیکیټ. په دې لیکچر کې به مونږ چې کوم دی د سبجیکټ او د پریډیکیټ باره کې چې کوم دی خبره کوو چې دا څه ته وایي. صحیح شوله؟ ها نو سټارټ اخلو. اوس وایو چې زموږ سره سبجیکټ څه ته وایي. what is subject. صحیح شوله؟ د سبجیکټ زموږ سره دوه ډیفینیشن کې دي چې سمپل دي، اسان دي. وړاندې چې کوم زموږ سره ډیفینیشن دی هغه زموږ سره دی چې subject of a sentence may be person, things that is doing action. صحیح شوله؟ وړاندې زموږ سره ډیفینیشن داسې دی چې دغه چې کوم دی سبجیکټ دا به زموږ سره په سنټنس کې یا به زموږ سره پرسن وي یا به زموږ سره څه وي تھنګس به وي. صحیح شوله؟ یا به پرسن وي او یا به څه وي تھنګس به زموږ سره وي. that is doing action. صحیح شوله؟ په سنټنس کې زموږ سره سبجیکټ هغه پارت دی چې هغه څه کوي زموږ سره doing action، زموږ سره څه اکشن کوي. صحیح شوله کنه؟ زموږ سره څه کوي څه اکشن کوي، هغې ته موږ څه وایو سبجیکټ وایو. خو دا سبجیکټ په سنټنس کې زموږ سره یا پرسن وي او یا به څه وي تھنګس به وي. صحیح شوله کنه؟ ها دیم نمبر چې کوم زموږ سره ډیفینیشن دی هغه داسې دی چې سبجیکټ از واټ د سنټنس اباوټ. صحیح شوله؟ مطلب سبجیکټ مونږه هغه ته وایو مطلب سنټنس د څه باره کې دی، دا سنټنس د چا باره کې دی دغې ته مونږ وایو څه وایو سبجیکټ. مخکې اوس اګزامپل کې به تاسو ډیټیل سره تاسو پوه شئ. دویم نمبر چې کوم زموږ سره دا ډیفینیشن دی سمپل دی، دا مطلب دی چې دا سنټنس زموږ سره د چا باره کې دی. دا چا باره کې زموږ سره دغه ته موږ څه وایو سبجیکټ ته موږ وایو. صحیح شوله کنه؟ ها دویم نمبر چې کوم زموږ سره دی هغه دی پریډیکیټ. پریډیکیټ څه ته وایي؟ پریډیکیټ از د ریسټ پارټ اف د سنټنس that show what a subject is acting. و چې کوم زموږ سره چې کوم ریسټ پارټ دی د سنټنس، باقي چې کوم سنټنس پارټ دی دغه ته موږ څه وایو پریډیکیټ ته موږ وایو. صحیح شوله کنه؟ د سبجیکټ نه علاوه چې کوم زموږ سره اوس د ریسټ پارټ دی دې ته موږ وایو پریډیکیټ. دا موږ ته څه شو کوي؟ دا شو کوي چې what a subject is acting، چې سبجیکټ زموږ سره څه کار کوي څه اکشن کوي. موږ خو سبجیکټ وی کنه چې دا په سنټنس کې یا به پرسن یا به پلیس دا به څه کوي دا به اکشن کوي دا به څه کار کوي. اوس هغه کار موږ ته څوک شو کوي دا زموږ ته پریډیکیټ شو کوي. صحیح شوله؟ دا خو زموږ سره د سبجیکټ او د پریډیکیټ ډیفینیشن دا څه ته وایي. اوس راځو اگزامپل ته. اگزامپل کې به تاسو ښه په اسانه باندې پوه شئ. صحیح شوله؟ اگزامپل کې کوم موږ وړاندې اگزامپل ته وګورو هغه زموږ سره دی چې the cat is sleeping in the sun. اوس دلته ما چې کوم دی د cat دا ما انډرلاین کړ دا زموږ سره دی سبجیکټ، دا زموږ سره څه دی سبجیکټ دی. او is sleeping in the sun دا زموږ سره دی پریډیکیټ. اوس تاسو د ډیفینیشن په دې باندې اپلای کړئ. اوس موږ وګورو دویم نمبر یا تاسو وړاندې چې کوم دی تاسو کوم ډیفینیشن تاسو اپلای کوئ. کوم دویم نمبر ډیفینیشن په اپلای کوو سبجیکټ از واټ د سنټنس اباوټ. دا سنټنس د چا متعلق دی دغه ته موږ څه وایو موږ ته وایو سبجیکټ. اوس کوم موږ د سنټنس ته وګورو چې دې ته وګورم چې سلیپینګ ان د سن مطلب څوک چې کوم دی هغه سلیپینګ دی نو هغه زموږ سره دی کیټ. دا سنټنس د چا متعلق شو دا زموږ سره دی کیټ متعلق شو نو دا زموږ سره چې کوم دی څه شو سبجیکټ شو. صحیح شوله؟ اوس چې کوم زموږ سره ریسټ پارټ دی د سبجیکټ نه علاوه دا ټول زموږ سره چې کوم دی دا څه دی پریډیکیټ دی. او دا پریډیکیټ موږ ته هم دا شو کوي چې دا سبجیکټ څه اکشن کوي. دا د کیټ خو اکشن کوي خو زموږ سره کوم اکشن کوي هغه دی سلیپینګ ان د سن دا اکشن کوي کنه. او دا موږ ته چا شو کو دا موږ ته شو کو پریډیکیټ شو. صحیح شوله؟ ها دویم نمبر چې کوم زموږ سره اگزامپل دی هغه دی the laptop is placed on the table for charging. اوس دا ډیفینیشن په تاسو بیا اپلای کړئ. که زه دې ته وګورم چې is placed on the table for charging اوس څوک چې کوم دی ما سره په ټیبل باندې پروت دی د چارجینګ لپاره نو هغه زموږ سره دی لیپټاپ. او دا ساینټیس د چا متعلق دی د لیپټاپ متعلق دی. نو دې ته لحاظه موږ څه وایو دا زموږ سره شو دا زموږ سره سبجیکټ شو. څه شو سبجیکټ شو.
اوس چې کوم زموږ سره دا رست پارټ دی د از نه والا د چارجنګ پورې دا ټول زما سره چې کوم دي سره راځي په پریډیکیټ کې راځي او دا پریډیکیټ ماته دا شو کوي چې دا زموږ سره سبجیکټ کوم دی کوم اکشن کوي صحیح شوله هغه موږ ته څه شو کوي په ډیفینیشن کې موږ ته وایي چې دا موږ ته پریډیکیټ شو کوي. دریم نمبر اگزامپل زموږ سره دی چې د milk is very good for health. نو څوک چې is very good for health څوک زموږ سره چې کوم دی نو هغه د صحت لپاره ډېر ښه دی د milk. دا ساینټیسټ د چا متعلق شو د milk متعلق شو او دا زموږ سره اوس څه دی سبجیکټ دی صحیح شوله که نه د milk زموږ سره څه شو دا سبجیکټ شو. اوس چې څومره دا رسک پارټ اف د سنټینس دی د از نه والا د هیلته پورې دا زموږ سره چې کوم دی پریډیکیټ شو صحیح شوله که نه او دا موږ ته دا شو کوي چې دا ملک دا زموږ سره کم کار کوي کم اکشن کوي صحیح شوله که نه نو موږ ته چې کوم دی پریډیکیټ دا شو کوي چې یاره موږ خو دا وایو چې سبجیکټ په سنټینس کې چې کوم دی هغه به اکشن کوي کار وکړي او هغه کار موږ ته څوک شو کوي پریډیکیټ شو. موږ اگزامپل چې کوم دی موږ ته پته ولګېده نو په دې ویډیو کې چې کوم دی موږ سبجیکټ او پریډیکیټ چې کوم دی هغه موږ ډسکس کړو. امید کوم چې تاسو به پوه شئ.